السلام علیکم ملګرو او بچو، ما کوم خلک چې په شوق سره برګر خوري، شورما غاني خوري، دا غي چې کوم غوخه باندې خینن، دا ویډیو به تاسو وینئ. یاره استغفر الله، د مردارو چرګانو چې کوم دی په دا یو زیاده، چونکه دا په پاکستان کې دی، خو ان شاء الله د دې په پته لګي چې یاره دا کوم زیاده، دا چې کوم دی دا مردار چرګان په دغه دا غینه دا کیمو باسي. نو یقین کوئ چې کوم خلک دا په شوق سره خوري، دا ویډیو در باندې ګورم، دې باندې چونکه आवाज نشته، ټول نو به دا ویډیو وګورئ او هغه خلکو سره دا شریکه کې کوم چې دا مطلب دا د پناشنا زونه کې دا خوراکونه کوي، خاص کر په شوق سره. زیاتره به زه دا وایم چې یاره په پنجاب لاهور کې چې کوم دی د دې بې انتهایي زیات مانګ وي، د سیزونو د شورما برګر او د زیګ برګر وغیرہ، دې ته چې کوم سیزونه نور مختلف قسمه نمونه هم په دې کې استعمالیږي، او پای کې چې کوم غوښه بیا پکې ته ډبل روټه کې وغیرہ دغه باندې کوشش کوي د سیز نه ځانو ساتي، ډیر زیات ځکه چې په مطلب دا د خوري خو په داسې ځای کې چې یاره تاسو له پدې کې تاسو په مخ کې دا مطلب دا غوښه د سې شي د سې نه ده اواز پیما چونګه سره کړه ده، او مخ ملګرو لسی پواز ده چې یاره دا سیز مطلب ده دا نه چې یاره تاسو دا مخروي، او خو خبره خدا ده چې یاره دا تاسو الاول خو اړو خوري، ما دې بزې باندې چې بخبل کور کې روټي خوري یا د هوټل نه روټي پاک چې کوم دی راخلي هغه سره وغیر بل څه خوري کوم چې تاسو خصیص معلوميږي، خو چونګه دا راته یو کس راولې غلا، او یقین کوي چې یاره لسړی ته دومره خراب کی چې یاره دا ګوره مردار چرګان ادم دغه بم ځان ته مسلمانو یې کار سوکته ده. ان شاء الله په تبلیغ ډیر ډیر شیر کړي ویډیو ملګرو، سی ویډیو کې مقصد دا د پیغام په ګټه دي چې نه تاسو په هر ځای کې چې کوم دا قسمه خوراکونه چې کوم نه بکوي، ځکه چې سپته نه لګي داسې مسلمانان هم شته، دا په پاکستان کې چې را مردار سپی چې کوم دی هغه په خلکو باندې خورلی دي، ژوندې ژوندې سپی دا علال کل دی په خلکو باندې د کچې غوښې په حساب باندې چې کوم دی خورلی دي، داسې مسلمانان په پاکستان کې شته، ګوره ښه ویډیوګانې هر څه هم کتلي وي ملګرو، لسی خواز دی چې را خوښیار اوسئ چې چرتم خوراک کوي، مطلب دا دی خو پوره معلومات خو چې تاسو د وړاندې ارسه کیږي، نو ان شاء الله هغه بخو خوراک وي، داسې ناشنا خو زونه کې خوراک چې کمی د دې باندې هیڅ اعتبار چې کوم دی نه د پکر ویډیو ډېر ډېر شرکې ملګرو سره.